أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. صدقت يا رب العالمين. الله رب العزت په آیات مبارکه کې فرمایي وآیة لهم او ګرځولې مې د دوی دپاره الارض المیتة دا ځمکه مړه او نشاني مې ګرځولې ده د دوی دپاره دا مړه ځمکه احییناها چې موږ را ژوندی کوو دې لره واخرجنا او راوباسو منگا منها دلینا حبا دانی فمنه بزدوی یأکلون خوراک کوي دلین. اوس خبره دادا مخکی دلائل تیر شو خبره تیر شو دا چې الله رب العزت فرمای چې دی دغه خپل یعنی پیغمبر په تایید کې چې کوم استاد را پاسې د هغې شهید کو او ورته وی دا خبره ته غلطه کې نو الله رب العزت فرمایي چې دې سوچ ولې نه کوي. وآیة لهم الارض ګرځول د الله رب العزت د دوی دپاره دا ځمکه مړه یو نشاني احییناها چې را ژوندی کوو موږ دې لره بالمطر په باران سره په نباتاتو سره واخرجنا او راوباسو منها د دې ځمکې نه حبا دانې فمنه یأکلون بس دې د دې نه خوراک کوي. وجعلنا او ګرځولې دې فیها په دې کې په دې ځمکه کې هم ګرځولې دي جنات باغونه من نخیل د کجورو واعناب او د انګورو وفجرنا او جاری کړي دي په دې ځمکه کې فیها په دې ځمکه کې من العیون د هر قسمه چشمونه. الله رب العزت فرمایي چې په دې ځمکه کې موږ باغونه د کجورو جوړ کړي دي د انګورو جوړ کړي دي او بیا هم جاری کړي دي په دې ځمکه کې د هر قسمه چینونه هر قسمه چینې پکې جاری کړي دي. نو اوس خبره ده چې الله رب العزت فرمایي د ځمکې دې نشانې ته سوچ وکړئ چې دا مړه وه موږ را ژوندی کړه. دکه شان دې باغاتو ته سوچ وکړئ چې دا موږ په دې ځمکه کې جوړ کړي دي په دې کې دا اوبه چې دې موږ روانې کړي دي. ولې لیأکلو دپاره د دې چې خوراک وکړي من ثمره د میوو د دې ځمکې نه دپاره د دې چې خوراک وکړي د میوو د دې ځمکو نه څو انسانان دې وکړي دا حیوانات دې وکړي دې ته خوراک وکړي. وما عملته الله رب العزت فرمایي او عمل نه دی کړی ایدیهم لاسونو د دوی یا داسې وایه الله رب العزت فرمایي او دا نه دي جوړ کړي لاسونو د دوی د دې لاسونو دغه څیزونه نه دي جوړ کړي دغه د دې لاسونو نه دي کړي. افلا یشکرون بس دې شکر نه وباسي الله رب العزت ولا دومره هڅه وکړو بیا هم شکر نه وباسي. نو الله وایي سبحان الذي پاکي ده هغه ذات لره چا لره پاکي ده الله لره چا لره الله لره پاکي ده چا لره الله لره الذي هغه ذات خلق الازواج اے خلق الانواع چې ګرځولي پیدا کړي دي دا نوعونه دا قسمه قسم كلها ټول څومره چې دا نوعونه دا انسان دی ان بیا دا حیوان دی په حیواناتو کې دا به د زمرو ځان له نوعه ده د ګیدړانو ځان له ده د خرو ځان له ده د اسونو ځان له ده. نو خلق الانواع ګرځولي دي قسمونه كلها ټول مما د هغه څه نه تنبت الارض چې را زرغونوي ځمکه
یا داسې وایي سبحان الذي پاکي د هغه ذات لره چا لره الله لره خلق الازواج چې ګرځولي دي جوړې کلها ټولې مما د هغه نه تنبت الارض چې رازرغونوي یې څه ځمکه ومن انفسهم او د دوی د ځانونو نه د دوی د خپلو ځانونو نه جوړې ګرځولي دي ومما او د هغه څه نه لا یعلمون چې دوی پرې نه پوهېږي قرآن هغه ټیم نظریه وړاندې کړې وه چې څوک پرې د سره پوهېده نه بیا وروستو پرې خلکو تحقیقات وکړو چې هلکه دا خو چې دی په هر څه کې حتی چې دی نو په یعنې په بوټو کې هم چې دی نر او ماده شته بیا موږ وایو چې هلکه دا انسانان خو چې دی خپل نسل یعنی ماده او نر چې یو بل ته رانږدې شي نو د دې نه نسل خوري د هغې هغه بیا په مختلفو طریقو سره چېرته مثال په طور مرغۍ د یو بوټي نه اوچتېږي بور ځان سره اوچتوي په بل بوټي باندې چېرته چې دی یو خوراک کي بل ځای چېرته چې دی د هغې یعنی پوزله چې کوم وي چېرته څه چېرته څه په مختلفو شکلونو سره علم د نباتاتو والا بیا د مختلف اقسام ذکر کوي نو الله رب العزت فرمایي چې ګرځولم د هر یو څیز لره هر نوعه جوړه هم ګرځولې ده د دې د ځانونو نه هم ګرځولې ده او په هغه څه کې چې دې پېژني دا نه د دې لا تصور هم کې هغه نشته د دې لا پوهه کې هم هغه نشته د دې په سره ذهن کار نه کوي د سره په ذهن کار نه کوي الله فرمایي وآیت لهم او ګرځولم د نشانی د دوی دپاره اللیل د شپې لره دا شپه م چې ده دا هم یوه نښه ګرځولې ده که انسان سوچ وکړي نسلخو چې راکاږو موږ منه د دې نه النهاره شپې ورځې لره فاذا هم مظلمون بس اچانک دي په تیاره کې شي خو رڼاوي एकदम په تیاره کو شپه پرې راوړي نو الله رب العزت فرمایي راکاږو دي دا رز داسې څوک راخي الله رب العزت که الله چې دې ته وګوره بعضې ملکونه قطب شمالي وغیره دغه طرفونو ته دغه ته وګوره هغې وایي چې به شپږ میاشتې چې دی نو زموږ شپه چلېږي یعنې هغه یو قسمه زیړې شانتې ټیم ورته ووایه وغیره دومره ټیم همدا چلېږي وغیره نو څوک دې بدل کړي که یا موسمیاتي تبدیلی روانه ده زمون په خطه باندې روانه ده مشران مخکې وایي چې دونه تیز اسیلې به وه او دا به و چې به یې د پلالې ګېډۍ به یې ملوزولې که پته نه لګي پلاله به یې لوزولو دا به یې کل کم د هغه یخني نو دا په ټوله دنیا کې هغه سیسټم داسې روان دی د بدلون طرف ته وغیره دا خو مختلف قسمه کیسې دي بدلېږي رابدلېږي موسمیاتي تبدیلۍ روانې دي نو الله رب العزت فرمایي نو اوس دې څوک راوګرځي دغه دی هغې ته دی چې دی نو به یا دی بند کړي بندولو والا ذات صرف څوک دی یو الله دغه بدلون والا ذات هم څوک دی یو الله په یو ځای باندې څلور موسمه چلېږي هغه بدل کړي په دوه موسمو ته به یې واړوي دوه به هم دې د سره لري کړي یو ته به یې واړوي دا څوک کوي دا الله رب العزت کوي ښه نو موږ دې په دې شته باندې شکر وباسو ورنه روان دی وآیت لهم اللیل او ګرځولي د دې شپې لره یوه نشاني نسلخ منه النهار چې راکاږي د دې نه څه لره راکاږو موږ د دې نه څه لره ورځې لره فاذا هم مسلمون فاذا نو پاچې ده مفاجاتیه واله پس اچانک دې په تیاره کې شي الله وایي ای والشمس تجري او دا انور چې دی دا چلیږي لمستقر لها دا انور چلیږي څه د هغه خپل مدار دپاره یا په هغه خپله لار باندې ذلک دا چې د تقدیر العزیز العلیم دا اندازه ده العزیز د غالب ذات العلیم د علم والا دا د علم والا ذات چې دی نو دا د هغه چې دی اندازه ده مقرر کړې شوي لارې دي چې دي چلیږي په خپل مدارونو باندې داسې نه ده چې سپوږمۍ چې دا هغه د نور په هغه ده نور چې دی نو هغه د سپوږمۍ په هغې دی نه علامه روحانی البازی رحمه الله په کتاب ولیکو الهیئة الوسطی الهیئة الکبرى الهیئة الصغرى نو بیا به کې مختلف شکلونه ورکوي چې نور او دا څومره اندازې سره ځي یا ساینس والا چې کوم دی پرې زموږ نه ډېر ښه پوهېږي موږ د هغې ابجدو باندې واقف نه
بیا انور چې دی دا د سنه دی او ګویا دا دی او پلانکي چې دی او ګیسي بوکانۍ شانتې دا چې ختمیږي نو په دې طریقه وغیره نو دا سری دا علم دا اندازه کړی د خو مدار ولا ته پکې خپل تحقیقات کوه لارې صحیح کوه خواله ورځه چې څومره نږدې ورتلی شي بدلون څه بندیز در باندې نشته وآیة لهم الارض ګرځولې چا ده وآیة لهم الليل ګرځولې چا ده داسې وایه وآیة لهم الشمس ګرځولې چا دي دغه ټولې نښې چا ګرځولې دي الله رب العزت والشمس نور چې تجري دا چلیږي لمستقر لها دپاره د هغه اندازې خپلې په هغه لار خپل باندې یا په هغه خپل مقرره ځای باندې ذلک تقدیر العزیز العلیم دا اندازه ده د هغه غالب ذات او علم والا والقمر او نور چې سپوږمۍ چې ده قدرناه مقرر کړی دا منګه مقرر کړی دی مونږ د دې دپاره منازل منزلونه ولا مقرر کړی دي حتی تر دې پورې عاده چې دا واپس شي سپوږمۍ ته وګوره مختلف مدارجونه تېرېږي مختلف کیسونه نو بیا یې حتی تر دې پورې عاده چې واپس شي کالعرجون القدیم په شان د هغه شاخ د کجورو زوړ د کجوري د شاخ زوړ په شان واپس خپل حالت ته بیا آخره کې واپس شي بیا دا حالات بدلیږي را بدلیږي ښه نو چې الله رب العزت چاله مهارت ورکړي موږ درته وایي په بچو باندې علم د قرآن هم وکړه څوک درته وایي چې ساینس پې وایه ښه مضبوط پې وایه قرآن کې به دغه ځایونو کې به ساینس لګوي که ښه مضبوط کار پې وکړه اوس بیا دا خبره ده چې تا دنیا ته صرف وقف کړی دی مونږ ورته لکه دین ته رانږدې شه هغه دین هغه د څه بولې شانتې ښکاري دا پکې ناسسي هغې له خواله نه راځي مونږ ورته لکه یو نیمه ګنټه ده په وخت دغه لږ شانتې ټیم چې دی دا ورکړه وایي نه وخت ضایع کېږي نه وکړه پې دنیا پې زده کړه خو دین مقصد وګڼه دین پې داسې پوره زده کړه چې بیا یې کیسه سموي قرآن کې دی مشکات شریف کې چې کوم پوهه خلک یې ټول پکې دغه کیسې دا استعمالوي خو خبره دا ده چې ته د علم سم استعمال کړي په ځای باندې نو زده کړه پې څه بده خبره نه ده الله فرمایي اوس خبره دا ده چې څه ټیم کم شي مثال په طور په وخت 6 منټو له چې زه په ټوله ورځ کې قرآن پاک له چې دی دومره ټیم هم نه ورکوم لکه سړی چې چونډې د ورځې 10 پیرې اچي د هغې برابر ټیم هم نه ورکوم او بیا یې خدای پاک د بدلون راولي او تبدیلي دې راولي نو یې حال است او محال است زه دې پې دومره پیسې نه لګوم چې د چونډې برابر وي او بیا دې زم چې زه دې تبدیلي راولي زه به دا وکړم زه به یې دا یې څه کیسې او بیا لا پکې دومره یعنې موږ د خلکو ته ړستړي شي لکه چې ناوخته راغلي قرآن ته کښېنئ سبق ووایه مونځ خو ټوله شپه د کولی شئ ځکه تاسو څه داسې نفلونه تهجد کوئ چې یو سپاره پکې وایي کوم قرآن پاک پکې وایي سیدنا فاطمة الزهرا رضی الله تعالی عنها د 2 رکعته نفل نیت وتړه ماسخوتن نه پس چې کله سلام اړو نو د سارې بانګې شروع کړه نو وی خدایا وی څه وړې شپې دې پیدا کړي سړی پکې او وی څوک پکې 2 رکعته نفل هم نشي کولی مونږ ځان خلاصې کو خیال دی دې فرضو ته چې سړی خوا لوبې موبې کوي نو بس بیا دې خوا لږ زور ورکوه چې هلکه ولې لوبې کوي نو خبره دا ده چې وایي دا کله د ترجمې ټیمې کوشش کوي مونځ خو تاسو بیا هم کولی شئ او بل ستا مونځ کې به څومره توجه د مشکله ده هسې د خلکو توجه نه برابر بیا خو به بلکل نه برابر چې مونږ دلته لګیا یو تل خو بس هغه د دوکاندار هغه کیسه به وي د 3 دوکانونو حساب نه وکړو یو پاتې دی نو ځکه دا 3 رکعته شوي څلورم پکې لا نه شي سر به ورته انغارېږي چې هلکه ہم نے تو جی جلا کر سر راہ ہم نے تو دل جلا کر سر راہ رکھ دیا اب جس کے جی میں آئے وہی پائے روشنی ته وایي چې هلکه دې چې څنګه یعنې ګپ به نه لګي خو چې څنګه فرض مونځ وشي نو خلک به ګپ شروع کړي
ګپ به نه لګئ خو چې څنګه ویتر ټیم کې به هم ګپي د سنتو ټیم کې به هم ګپي خو چې څنګه ویتر وشي بیا به ورته ټیم رایاد شي بار به بیا دغلته ودرېږي بیا به سنت کوي بیا به واجب کوي هلکه او اوس خو داسې خوندري رسته ده وایي به چې دا لاهرونه به هم راته مشران ږدي پلار به راته لاهر ږدي تره به راته ږدي بل مشر به راته ږدي په ټیم خو راتله ګران دي ځکه اخره کې کل جدید لذیذ هر نوی شي چې دی دا خوندور خیال هم نه سر کې څومره خلک اخره ته چې رسي نو بل بیا پکې هغه پاتې کېږي چې کوم استقامت وایي خبره دا ده چې وایي ته مونځ کولی شي ټوله شپه ده در سرې ته څه داسې ده حافظ الپوري راغلی څه داسې د زمانې پیر بابا راغلی چې تا داسې بس د بزرګۍ در باندې ختمه لکه بزرګۍ در باندې ختمه په ټیم به راغلی خو لکه زمونږ لیټ راځي نو بیا راشه ته کم کار چې کېږي دا ستانه پوت کېږي اول دا وکړه ځکه چې بیا خو اسې پې نه پې مونږ پوهېږو نه پې ته پوهېږو چې بیا خو پې بلکل نه پوهېږي په ټکي پې نه پوهېږي الله دې معافي وکړي خبره د جنت کو خبره دغه کو یو د دا ظالم جنت ته زمونږ چې یو میچ ته مونځ نه ټینګېږي والشمس الله رب العزت فرمایي نو دا سپوږمۍ چې ده وایي دې دپاره خپل منزلونه دي حتی تر دې پورې عاده چې دا واپس شي دا واپس راشي کالعرجون القدیم په شان د هغه شاخ د کجورو زور لشمس الله رب العزت فرمایي اے نه دی نو ګوره دا کجورو دا شاخ چې زور شي نو یعنې ډک شانتې وګرځي دکه شان دا سپوږمۍ اخره کې دغې له راشي بلکې یوه شپه پکې بیا راښکاره نه شي داسې ورته ووایه نو لشمس ینبغي لها الله وایي لشمس انور ینبغي لها مناسب نه دي د دې لپاره ان تدرک القمر چې دا راونیسي د سپوږمۍ لره نور داسې نشي کولی مناسب نه دي نور لره چې دا د سپوږمۍ راونیسي ولا الليل سابق النهار او نه شپه چې دا روان دي شي په ورځ باندې دا شپه په ورځ باندې نشي وړاندې کړي او چې کله دې دا خپلې لارې بدلې کړي خپلې طریقې بدلې کړي نو په کائنات باندې درهم برهمې دا په خپلو کې وجنګېږي مثال په طور دماکي به وشي کیسه به دې ختمه شي دا کائنات باندې دا هر یو په خپله لار کې چلېږي مخلوقات غټ غټ دي دا ټول د خدای مخلوق دي خو د الله رب العزت ولا یو خپل حد مقرر کړی دی یو خپله لار د هغې نه خوا دېخوا نه شي یو انسان دی چې دلې په پاسېدو کېناستو تلو راتلو کې په هر څه کې اختیار ورکړی چې دا د مانځه ټیم دی ته مونځ کې او که ته میچ ته کښېنې دا د مانځه ټیم دی ته مونځ کې که ته دا غیبت کې دا د مانځه ټیم دی ته مونځ کې او که ته زنا کې دا د مانځه ټیم دی ته نو هر څیز کې دله اختیار ورکړی دی دا حلال دی دا حرام دی ته حرام کې که حلال کې دا سود دی او دا چې دی سمه ګټه ده دا کې که دا کې کومه دی خوښه ده یو انسان دی چې مخلوق کمزوری دی خو څیز ورته زیات اختیارات ورکړی شوي الله فرمایي وایي هیڅ مناسب نه دي د دې سپوږمۍ دپاره د نور دپاره چې دا راونیسي سپوږمۍ لره واللیل سابق النهار او نه شپه چې واندې وکړي په ورځ باندې وکل نو هر یو د دې نه فی فلک په خپل مدار کې په خپل لار کې یسبحون دا روان دي و آیت لهم او ګرځولې د دوی دپاره نشانې یې ګرځولې د دوی دپاره انا چې یقینا موږ حملنا بار کړي دي ذریتهم اولاد د دوی فی الفلک په کښتۍ کې المشحون ډکه کړې شوي کې په کښتۍ ډکه کړې شوي کې ته چې دې وګوره الله رب العزت فرمایي دا موږ کړي چې د دې هغه ذریت د دې هغه اولاد چې دي هغه په کښتۍ کې بار کړي دي ډکه کښتۍ او په دریاب باندې روغه رمټه سالمه تېرېږي که زه ورته اوس حکم فرق پېږي وخلقنا لهم او الله رب العزت فرمایي ګرځولي دي د دوی لپاره من مثله په مثل د دغه کښتو باندې ما هغه یرکبون چې دي پې سورلي کوي نور هم ګرځولي دي او یا په حدیث کې چې دي د اوښ ته چې دي د صحرا کښتۍ ویلې شوي یا نور څومره سورلۍ وکړي وإن نشأ او که چېرته وغواړو موږ نغرقهم نو موږ به غرق کړو دي لره فلا صریخ لهم نو نه به وي دي لره څوک چغه اورېدونکي نو بیا به نه وي څوک د دې فریاد رس
ولا هم ينقذون او نبدي خلاص کړي شي نبدي خلاص کړي شي داسې به ونشي الا رحمتا منا مگر رحمت زمون د جانبنا ومتاع او فائدہ ده الى حين تر يوم دې پورې الله رب العزت استقامت پر ایمان باندې الله فرمای وآیات لهم الارض المیتة ونشان ګرځولې د دې لپاره مړزمکا احیینا چې راځندې کوم دی لرا واخرجنا منها او راوباس الذين حبا دانی فمنه يأكلون بس خوراک کوي دي د دینه وجعلنا ګرځولې دې بیا باندې کی جنات باغنا من نخیل د کجرو واعناب او د انګورو وفجرنا وجاري کړم دې بیا باندې کی من العيون د چینونا ليأكل لبارا دي چې خوراکو کی من ثمره د میوه د دینه وما عملت ايديهم وعمل ندکړي لاسونه د دیو افلا يشكرون آیات شکر نو باسی یا ندی جوړ کړی د غلا سند دیو آیات شکر نو باسی سبحان الذي فاكده غزات ترى خلق الازواج چې ګرځولې دي انواع كلها طول مما دها سنا یا ګرځولې دي جوړې ټولې مما دها غنا تنبت الارض چې راځرونوي زمکا ومن نغيكم جوړې دي ومن انفسهم او د ځانونو د دیونا ومما دها سنا لا يعلم چې دې نه پوهیږي وآیات لهم او ګرځولې د دې د بار نشانه الليل شفا نسخ چراکاږي منو د دین النهار او الازلرا فاذا هم مسلمون اچانک دی پتیار کیشي الله دې قبر د تیارونو ساتي والشمس تجري لمستقر لها انور چلیږي په خپل مدار کې ذالک تقدیر العزیز العلیم دا اندازه دا غالب ذات علم والا والقمر قدرناه ومقرر کړی او والقمر وسقمه قدرناه مقرر کړی موږ د دې لپاره منازل هغه منزلونه هغه لارې زیونه حتی تر دې پورې عادت چې دا واپس شي کله عرجون القدیم بشان د هغه شاخ د کجوري زور لا شمس ينبغي لها مناسب ندی دین ورته پارا ان تدرك القمر چې دا راونی سپوږمۍ لرا ولا الليل ولا شپې لرا سابق النهار چې دا باندې والی په ورځ باندې وکل فی فلک یسبحون او هر یو د دینا دا روان دي په خپل مدار کې وآیات لهم او ګرځولې دي د دیو د بارا او نشانم ګرځولې د دیو د بارا ان چې یقینا موږ حملنا بار کړی ذریه او اولاد د دیو لرا بالفلک المشحون با کشته ډکړې شوې کی وخلقنا لهم وغرزولیم دي د دیو د بارا من مصری په مثل دغه کشتو ما هغه يرکبون چې دې بسورلی کوي وان نشاء او کچرتا په خوي زمنګا نغرقهم نقر کړي به دغه ټول لارا فلا صريخ لهم نو بیا بنوي د دې لپاره سو پریاد رس ولا هم ينقذون ونو بیا د اخلاص ولشو الا رحمتا منا مگر رحمت زمون د جانبنا ومتاعا او فائدہ الہی تر یوم دی پوری سمودی پور ورته فائدہ الله رب العزت استقامت په شریعت